وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله مولانا العظيم. وقال: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. درس الشريف وغيره. اللهم صل على سيدنا محمد. جماعة عزت مند و مشران، حضران و رونو دوستان، یو دری خبر در تارس کول غواړم. یو خو د تېرې مسلې آخري حصه، دویم د قربانۍ مسله، او دریم قربانۍ کوم ځای پکار. تېرو مسلو کښې ورته ما ویلو چې خدای پاک وایي د دنیا محبت او مینه او غوره کول دا د آخرت د لارې یو لوی اصغي دی، رکاوټ دی، هند دی. نو چې څوک دنیا د آخرت په مقابله کې زیاته خوښه کړي، نو دی ناکامیابه کېږي. دنیا له د دنیا مناسب او د دنیا د ژوند مناسب کار پکار دی، او آخرت ته د آخرت مناسب. ما درته بیا دا وینو چې دنیا درې قسمه څیزونه خلک ګڼي. حکومتونو ته دنیا وایي، ښځې ته دنیا وایي، او مال دولت ته دنیا وایي. دا درې واړه څیزونه که د آخرت ذریعه وګرځې، د خدای د قانون مطابق پکې ژوند تېر کړې، نو هغه دنیا نه ګرځي، هغه آخرت ګرځي. حکومتونه پیغمبرانو کړي، زموږ خلفا و راشدینو کړي دي، د خدای اولیاو کړي دي، هغه د شریعت مطابق حکومت. هم عبادت دی، هم خدمت خلق دی. خدای وایي: الذین مکناهم فی الارض اقاموا الصلاة و آتوا الزکاة و امروا بالمعروف و نهوا عن المنکر و لله عاقبة الامور. خدای وایي: زه چې چاله بادشي ورکړم مسلمان له، نو د هغه به دا کار یي چې هغه به د مونځ نظام قایمه یي، او د زکات به نظام قایمه یي، او د نیکۍ به خلقو ته حکم کوي، د بدو نه به منع کوي. د دې مثالونه مې درته ښودلو. دویم ښځه ده، نو ښځه که صرف د عشپرستۍ په نیت سړی کوي، د حیوانیت د تقاضو د پاره، نو دا دنیا ده. او که ښځه په دې نیت کوي چې خدای پاک زما نفس ته حرام نه وساتي، د حضور پاک امت زیات شي، زه یو مسلمان له نان نفقه پیدا کړم، نو دا بیا ټول عبادت دی. پیغمبرانو ودونه کړي دي، دا د دنیا خبره نه ده. زموږ ښکلې پیغمبر یولس بیبیانې کړي دي، او څلورې لوریانې واده کړي دي، او خلفاو راشدینو صحابو کرامو. داسې صحابي ما ته نه دی معلوم چې صرف یوه ښځې کړي، دو درې څلور، دو درې څلور. حضرت علی مرتضی، حضرت حسن، بېشماره ودونه کړي دي، او جهادونو کښې به وینځې هم ورنه راتلې، د وینځو نه یې هم اولاد راوړلی. نو دا دنیا نه ده، دا دین دی.
کنی دی خلقو با نخوا خورا. درم مال دولت، مال دولت کی چھنے دو خبرو تخیالی. اول دا گٹھ میں پسنگ طریقہ ناجائز الزریعہ دا کراوار، او لگو میں پس طریقہ خدای وی وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، خدای وی لَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ الْبَاطِلِ إِلَّا أَن تَكُونَ تِجَارَةً عَنْ تَرَاضٍ مِنْكُمْ. لین دیر اگر خدا شریعت قواعدنا خلاف نہ دے، سودی کاروبار ہونا دے، دخلا مال ہونا دے، ایک واکول خمی دے معاشم تختی و دمرو پیسے رو رہا، نو ناجائز ذریعہ باندے پیسے پیدا کول، بیئے پا ناجائز لگول پا دمو پا بدکارے پا سنماغاں فسق و فجور دقا دنیا دا، او دا دنیا سڑے دا آخرت توبہ سی، او کنا پا حلال طریقے گٹے ناغی تا دا خدای لار ویلے شویر. زموخ کل پیغمبر ہوئے کہ سڑے کار کئی چھبال بچ لروزی پیدا کر، تبر لروزی پیدا کم، دا حرام انا خدای پاک ما بچ کی، نوی دی دا خدای پا لار کرن. دا خدای لار صرف تبلیغ نده، اغم دا خدای لار را، خوزان لحلال روزی کردن دام دا خدای لار فهمو فی سبیر. چطر نپیدا که دا بال بچ پا دی دا کم دینا خورن، شغ با دی سنگا خورن. نو دا ماشمان و نابالغ اولاد و روزی او دا خز روزی پہ انسان نفقا نان نفقا واجب دے، نو دا واجب دا پارا کوشش کر دا عبادت تے. زمون دا خیال لے چی سڑی دا پولے پڑک تناس لے، او شلی دل جامع غسل، او غار تے کچکول چولے، او بیگل وی، او یا پسڑکونو ناس تی سوال کری دا جوڑیس برگان دی، نا دا اخو مردار دی. شریعت خلودی اجازت نکائی دا نرغن دے کار کوا، او دا نرغن دے حلال روزی زان لگتا، دا ستا دا روزی گتن دا خود اعلان را. دا ملنگان دا خلقوی دا رسیدلی دی، کم خواہ رسیدلی دی، آخو زناور دی، دا خدا دا شریعت ننی خبر نا پوئے دی. یولوی مزر ترشوی دی خواجہ عبیداللہ احرار سے پہ ہندوستان کی، نو دا آگا دا زمانی یو بل شاعر دے عبد الرحمن جامی جام پہ ایران کی علاقہ دا، نو دا دا آگا صفتو نوری دل خواجہ عبیداللہ احرار سے، نو دا عبد الرحمن جامی سے ابوی ززم او ملاقاتی کم بے پاک انسان دے خکل چلار اتفاقاً اغنو کور اندوستان تراغوالا، خوز گوری چلوی محلی دی، تاجران دی، قافلی دی، وخان و رالی سامانو نپیرار سبار کی گیا ستشی. عبد الرحمن جامی سے بلک ازمون دا خلق دا خیاری چی سبرگ دیتے ہوئی چی دا پلے پڑکتا ناس دی، دیتے ہوئی دا سنگ سبرگ دی، دا خودم رلوی کور دی، او دم رہ نوکران دی، او دا تجارت کی مالی زی و رازی ددن خوزہ بیعت نکو لاسلیوت نکو دار از برگ ندر، نچتنو شاعرو داغا پا دروازے یونی بیتی اولی کن وی نمر دستان کی دنیا دوستارت فارسی و جمع وی آگارو سڑی ندر چید دنیا سر امین لیری نمر دست آنکی دنیا دوستا یہ وطن تو واپس لار ایران یہ اس پر خوب بینی خوب بینی چیز خیامت رز او حشر نشر او خلق پریشان یہ دو ملیکی رار ویزی دا مرینونی ولم یو یونی ولم بلدی کی راکی یو نیخ شدو دخت دا گورم بیچی سب دا سی گورم طول خلق نا بلد دا
دیکھو خواجہ عبید اللہ احرار سے بنا چاہر آگے دے مائے کو تے پری دے دا مولا سے پری دے دنا سوارے یا ملیکو پری خود ما تو اس پیو باس لارم دا غدا چسار را پاس خدای ورطا دا غیو عزت خو مقام اگر تے ندے خبر آسکا دا غیب علم کو خدای سارا او کل خدای پاک سے آپ سو خوب کی چاہتا خوئیں اگر تے نی خبر خدای ورطا دا غیو عزت خو نبی اندوستان ترا روان شا اور آن چیزن معافی تے گوارا چراغ دادا اگر اخفل محل کے ناس تو تاجیرانو لین دین وی سے معافی راتا ہو کہ ولی خیر خودے وی نسے معافی راتا ہو کہ بے بر ترستو علوے وی صدی ما تخلو ہے وی نسے معافی کہ معافی صدی وی دکا شان ذرا غلی مخ کے تنوے استادا محل میں ولی او دا لین دین میں ولی او دا مدن خان و قافلی میں ولی دے چی مال بتو راتو سب بتو سب راتو وی ماوی دا سنگا سرے دے دا خوارو سبرگ میں وی مجھے تلم نستا پا دروازم یونی بیتی ولی دا ملی کلیو نمر دستا کی دنیا دوستا را اگارو سرے نے دے چی دنیا سرے تعلق ناغو خاندل روی شیر دے خوخ کرے دے خدا پورا کول وارے نم دیلی کرے دے نم وی سیب اس پہ پورا کہتا پہ خدا ور سرون کا نمر دستا کی دنیا دوست آرد اگر دارت برائے دوست آرد اگر سرین دے چی دنیا سر تعلق لری او کلری نو دخدے دا پارے لری وی دا ور سرون کا نو شیر با پورے ستانیم گڑی شیر نمر دستان کی دنیا دوست آرہا اگر دارت برائے دوست آرہا کیونکہ سڑی چی مال پیسی نہیں دی با جماعت جوڑ کی دی با حج ہوگی دی با یو پل جوڑ کی دی با غریبانہ نصر امداد کی دادا زکاة حکم چی دوار کول دی خو مال دارتا دیکھا نو ملکی با خام خام مال داران گی چاہی تا دا حکم ملاوی گی چی زکاة پر کا خربانیوں کا صدقہ دا فطروں کا غریبانان سر اخپل والان سر احسانوں کا دا خو غریب سڑی نشی پولے نیک کو سارا مال خرے نیک سڑی سارا مال خرے دے دے دیر ورکی زکاة با پی نیکی زیادہ کی صدقے با پا کیوں کی دا مور پلا خدمت پو کی رشتہ داران دا غریبانان بل سڑی سارا مال خانا رکھ زکی آپی نورم خرابی کی شراب با پسکی ڈمی با پیراولی بد عملی با پکی نو نیک سڑی سارا خو مال خرے نو که مال دا سڑی پا دی اصولی گٹی چی حلال روسیو گٹم آبے پا حلال طریقے خرچ کم خدای وی ومیم مارا دخل آہم یم فی خون دی دا سوچ کی چی دا خدا خدای امانت تے چی ماسا را دی وجہ نوٹ شلول بندی پا شریعت کی سڑے نوٹ راوالی اور شلی اخپل نوٹم یہ تو پکی کی دی لکہ بعد بعد ماشان کئی اور ڈزو کی اگر نوٹ والو سی اور سکور توی دا سکار دے دیو یہ دم اخپل پیسی دی نا ستا اخپل پیسی دا سی نیری نا مانت تی دا سر نو نوٹ شلول روپے کوٹا کوٹ اور سوزو لے دا پا شریعت کی بندی دا سر امانت تی اخپل فیدہ تی وانا دا شرع مطابق ناراوی میں استعمال سڑی چی دا سوچ کی قسم دے چی دا مال سر آکری دا خدا پاک را کری اور دا سوچ کی چی زمان دا قابلیت نے زیادت را کری زدہ دے احل نے زمان دا ضرورت نے زیادت را کری دے کہ سڑی ٹھول مردال اخری مدد سا نقصان ہونو سی مال وحم را کری اور وحا کہ سڑی قطع وحا اخری نارے و نخری میں جنتی رہی بیوی خودی دا نارے غٹی وحی پا دے نارے مراکر نو قسم دے چی دا تصور منو سلو بام باق باق او کدا دیتا گورے دیتا گورے دیتا گورے او دا دیر پا فکر کے نو دروازے با پریشان ہے او دا شپی با سوچو نکی دیر مالدار دے چی آگی پا غم اختا دے او دیر غریبانان دے چی آخوشان دے لکہ اتمینان دا زرد
هذا خدای سره په تعلق پیدا کی او دا عقیده لري چې دا هر څه د خدای دی موږ یو سوره د راغلی زبر دی نه یو ځل صحابه کرامو کې څه مالدار او څه غریبان نو د دواړو جهانو سردار ته د غریبانانو اصحابانو وې وی قربان زمون دا مالدار رونه چی دی دوی دو قسمه عبادت کوي بدنیم کولی شي منځونه کوي روجی نیسي ذکر کوي وظیفې کوي او مالیم کولی شي خلقو سره خیر خیرات کوي خلقو سره امداد کوي نو دوی خو به په جنت کې زمونږ نه ډېر مخکې ځکه چې مونږ صرف مالی عبادت کولی شو هم بدني کولی شو مالی نه شو مونځ کولی شو جهاد کولی شو خو بل سره یې خو نه شلی کوي نو دوی خو به زمونږ نه ډېر مخکې ځکه دوه قسمه عبادت کوي او مونږ یو قسم عبادت نو دواړو جهانو سردارو ته وویل زه به ورته یو وظیفه وښیم چې هغه وظیفه وایه نو د هر عبادت چې م شوخ یو د بې وسۍ نه پاتې د هغې ثواب به تاسو د خدای درکړي وی هر مانځه نه په سبحان الله وایه درې دېرش کاله ته او الحمدلله وایه درې دېرش کاله ته او الله اکبر وایه څلور دېرش کاله تاسو هم وایه کوم مانځه نه پس چې سنت نی نو فرضو نه پس یې وایه او چې کوم سنت یي نو چې سنت هم وکې نو بیا وروسته وایه ذکرونه او وظیفې د ټول مونځ نه پس ښه دي چې سړی د مونځ نه فارغ شي دعا او ذکرونه او وظیفې نو دی ورته وښوده او خو ټول دغلته وښودل نوس نورم ناست نورم ایزده کړل مالدار هم وظیفه شروع کړه او فقیران هم شروع کړه بیا راغلل فقیران وی قربان چې تا کوم وظیفه مونږ ته ښودلې وه او خو زمونږ دا مالداران وړم وایي نو هغه وخندل وی ذلک فضل الله فی من یشاء دا د خدای احسان او فضل یې چې چا باندې کوي زه خو دوی منع کولی نه شم چې مه وایم نو سړي په حلاله طریقه مال ګټي او بال بچ باندې لګی خیر خیرات پکې کوي رشتہ دارانو سره زکات ورکوي صدقه ورکوي نو دغه مال دا د آخرت مال دغه دنیا هغه دنیا نه ده چې کومه سپکه ده د خدای او د رسول په نظر کې بلکې ډېر علما وایي نن سبا ځان له حلال روزي ګټل دا د دین حفاظت ذریعه ده چې ته نه ګټې نو څه بکې سوال بکې سوال خو آرام ده دروغ جوړ سړی ده چا کور ته به ګورې چا ته به تمه کې نه چا د غواو مې خو تپوسونه به کې نه د نر غوندې ګټه او د نر غوندې لګوه او حلال روزي هغه ګټل عبادت دی او بیا په صحیح طرف قسم دی چې سړی پیسې وګټې او ډوډۍ راوړي او بال بچ ته کیني او خوري یې نو خدای پاک په دې ډېر خوشحالېږي ځکه خدای زمونږ ښکلی پیغمبر وایي دا مخلوق د خدای عیال نو په عیال خوشحالېږي لکه سړی چې خپل بال بچ له ډوډۍ راوړي او هغې کینی ورته چاپېر او څوک خان وي څوک منډه وي څوک یو نه رالي که راکاږي څوک بل نه نو پلار یې څومره خوشحالېږي نو دغه شان خدای پاک د خپل نعمت په استعمال خوشحالېږي یو مالدار سړی راغی د دواړو جهانو سردار ته جامې سخاشان اغوستې بدن خراب نو ورته وي تا سره څه نشته څه وی صاحب خدای هر څه مالدار کړی اوښان مې شته اسونه مې شته باغ مې شته پیسې راسره شته نو په دې شکل کې ولې ګرځو فلیرأثر نعمت الله علیک د خدای د نعمت اثر دې په تا څرګند وي خدای پاک په دې خوشحالي چې تکبر دې زړه کې نه ځان د بل مسلمان نه لوی نه ګڼې ځان ته لاټي برنس نه وی د خدای نعمت یې ګڼې چې خدای پاک په دې خوشحال وي داسې مه ده ښکلې جامې واغونده د خدای تا سره احسان کړی دی نو ته د خدای د نعمت شکر ادا کړه استعمالوې سړي له پیسې خدای ورکړي دی پس خاجامو کې ګرځي ولې
دا پیسو باندې بس ټیک تک داسی او قربانې والے چا خپل پیسې ټولې د خدای په نوم مرګي ناګار څوک نشته هغه حضور منع کړی دا ابوبکر صدیق غوندې ذات کې دیش او بخاری شریف کې په باب یو سړی راغی یو جهاد کې سره زر ورسره داسې ویل صاحب دغه رمان لا سره دا د خدای په نوم په جهاد کې زه ورکړم هغه ته واغش او شرف شو په دې شی وویشت واله اوس بسا الله خلقو ته سوال کړ ابوبکر صدیق هر څه راوړل هغه یې قبول کړل ځکه د هغه په ایمان یقین حضور پاک د تبوک وخت کې اعلان وکړ چې مسلمانانو ته د جهاد دپاره ضرورت ابوبکر صدیق چې کور کې سو هغه یې راوړل وی کور دے سپری خود الوی سیب دا خدیو دا رسول محمد عمر سیب تا دا معلوم ہو چی نن سبا ابو بکر صدیق سیب سر سنشتا نن دا باوی چی نن خوبت وان لشم نو کور کی چی سو نو نیمی کرن کٹونا بستری برستن وغیر روپے دانے خجور ابا دا خجور دا دانو تجارت کن ابو بکر سیب دا کپڑو تجارت کن بزاز او عمر صاحب عثمان صاحب د دانو د قجر او د زیتون د دې تجارت وکړ او علي صاحب زمینداری کوله او عباس صاحب به عطر خرڅو نو چا به یو کار کو چا به بل کار نو عمر صاحب دله کې وایي چې زه دا دل خو بته زه مخکې شم ورته یې ویل څه دی راوړل ویل صاحب کور کې مې چې سوه کمې نیم کړې چې دا ابوبکر دا خبره یې وایي عمر صاحب ډېر کچا شو ما خو ویل چې دا دل بته مخکې شم نو ټول سیزونه خیرات کول دا به هر چا ته اجازت نشته نه دومره به خیرات کوې چې ته په خپله مالدار پاتې شې سال له خلکو ته سوال نه کوې په خپله خیراتو کې به یې د خلکو نه وغواړې نو داسې به نه وکړې نو که مال په حلاله طریقه سړي ګټلې او په حلاله طریقې لګوي نو قسم دې دا دنیا نه ده هغه دنیا چې هغه شریعت نه خوښوي دا دین دی دین پارسے کی او شیر رہے اے مال لا کر بحر دی باشی حمول نیم مال صالح گفتا رسول کہ مال دی دے دن پا فکر کی پیدا کری چیزا پی حالا حرام نہ بچا بال بچا و خزلا روزی پیدا کر یا فرض ادا کر نوی کہ پا دین ید دی نو دیتے زمو خکل پیغمبر نیک خکل مال ویلے دی اے مال لا کر بحر دی باشی حمول نیم مال صالح گفتا رسول اغیت مال صالح ویلی دی زمخ کل پیغمبر نو مال دولت اگر دنیا دا چی پا حرام گٹی و پا حرام لگے اگر پا حلال گٹی و پا حلال لگے نو دا دا آخرت ہے سر ذکر چی آخرت پا دی گٹی لگی دی رحمان بابا ہوئی وی صوفیم دیو شاید وی خدا خدا دا دنیا چی تو خدا دا اخبار که فقیر لره ورکه فقیر درمی په خندا وی خدای چې اخرت ته ګټه لیکي خد به ما خبره د قربانې باندې دوستان ته پوسکي قربانی په مالدار سړي په فقیر نشته خدای دې د مالدارانو لپاره یو منځمه مالداری کافی ده چې په چا سرسایه وي دوی به قربانی وکړي درې قسمه مالداری ده او درې قسمه احکام دي په شریعت یو هغه مالداری ده چې سړي سره پیسې نشته خو روغ جوړ دی صحیح سالم پیسې پیدا کول شي نو دې مالدار ده خو دا سوال په حق کې د چا نه غوښتی نشي او که چا ورکړه څه نو اغوښتی شي که چا زکات ورکړه سره سایه ورکړه کېږي بې په روغ جوړ سړی خو چا ته به لاس نه نیسي د سوال په حق کې مالدار چې د یو شوارس ډوډۍ هم درسره یي چا نه به غواړم دویم هغه مالداري ده چې روپۍ خو ورسره نه وي خو موجوده وخت کې د دوه نیمو پنځوس چاندي
د تولې د سپینو زرو د قیمت مناسب څه شی ورسرې د ضرورت نه زیات تقریبا شپږ زره روپۍ شو ذکر سره د پاسه سل روپۍ باندې چاندي ده. ماته دې وخت کې قیمت نه دی معلوم د چاند دی خو د 52 تولې چاندي قیمت د سره نقدې نشته خو زیاتي شي ورسره کور پروت دی لکه ټیلیویژن دی یو پلار دی هسې پروت دی غټ غټ دیچکي دی چې هغه کال کښې منه استعمالېږي نو دې به قربانۍ کوي د قربانۍ او د سرسایه په حق کښې مالدار دی او د سوال په حق کښې مالدار دی سوال نه شي کولی سرسایه قربانۍ به کړی خو که چا ورکه دی به علم نه سړي سره زیاتي ټوپک دی د هغې شپږ زره روپۍ قیمت دی یو سړي سره پیسې نشته خو د اختر په ورځ والا پیسې راغلی هم به قربانۍ په حق کښې مالدار یو ملا دی چا سرمنې ورکړه هغه د لسو زرو سرمنې نو په دې درې ورځو کښې چې څوک مالدار شي په ړومبۍ ورځ د اختر یا دویمه یا درېمه دې به قرباني کوي چې درېمې ورځ نور ډوب شو نو د قربانۍ وخت ختم د قربانۍ په پیسو او په مال کال تېرېدل ضروري نه دي نه نخ شکل موجودې ضروري دی نو که د اختر پر سړي سره پیسې راغلي یا داسې شی راغی چې کال کښې د هغې ضرورت نه پیښېږي د ضرورت نه زیاتې دی د قربانۍ په حق کښې دی مالدار دی قرباني به کوي درېم هغه مالداري ده چې شپږ زره روپۍ ورسره نقدې پرتې یا د دې نه زیاتې او کال پرې تېر شو او د ضرورت نه زیاتې دی نو دې د زکات په حق کښې مالدار دی زکات به ورکوي او قرباني به هم کوي او د سوال په حق کښې مالدار دی چا نه غوستې نه شي نه غوستې شي نه ورکول نه وایي نو چې چا سره موجوده وخت کښې تقریبا شپږ زره روپۍ وي نو دې او د ضرورت نه زیاتې نو دې به قرباني کوي قرباني زموږ مذهب کښې واجبه ده او په هر عاقل بالغ سړي او په آخرې بالغې ښځې که یو ښځې سره اونیمې تولې کاري وي په هغې قرباني ده بیا قرباني د غواو میخو د ګډو چیرنو او د اوښانو د درې واړو اجناسو نه کېږي سارانی شی نه شي حلالولی اوسۍ په قربانۍ کښې نه کېږي سارانی غوا نه کېږي افریقا کښې سارانۍ غواوې ډېرې په زنګ او اوسۍ وي بېشمار نو هغه په قربانۍ کښې نه کېږي هغه شی په قربانۍ کښې کېږي چې خلک یې کلو کښې ساتي غوا میخه ګډه چېرلې اوښان بیا غواو میخو کښې دا ضرور ده چې د دوو کالو پوره وي اوښ کښې دا ضرور ده چې د پنځو کالو ګډ چېرلی کښې دا ضرور ده چې د یو کال که نرې که ښځه وي ګډه او ګډه چې شپږو میاشتو ته رسېدلې او تا په شوق ساتلې او د ګډ بنو د کال د ګډ سره برابرې نو بیا پرې قرباني کېږي ګډ بنو ګډ سره ودرې نو دا ورسره برابر ښکاري یا تې علا ښکاري نو اګر چې عمر یې کال نه دی خو په ګډه او په ګډه قرباني کېږي ګډه او ګډه تاسو اورېدلې بار بار خو خیر چې اوري سړی نو دا د یو کس نه کېږي یو برخه او غوا میخه اوښ دې کښې اوبه برخې کېږي خو د یو سړي به یو حصه د اومې برخې نه کمه نه وي که شپږمه وي که پنځمه وي که څلورمه وي که درېمه وي که نیمه وي د اومې نه به زیاته نه وي زیاتېدل دې ته وایي کمه یعنی په انسو په حساب زیات راځي وي کمه چې زما په کښې اتمه حصه شوه شپږ ستاسو شوې اتمه حصې پیسې به زه درکوم نو د ده قرباني نه کېږي دا نورو ملګرو یې مونه شوه نو د اونمې اومې حصې نه به کمه نه وي باقي تکې او ناتکې په شریعت کښې نه شته که درې وي که څلور وي که پنځه وي که شپږ وي که اووه وي خو د اومې حصې نه به کم نه وي
دا کم ساروی چې وګور دا راغلي وګور او تخکری نی بے مارشی نو بے پر قربانی نی کن راہونی بے خوص مارشی نو که دیر پاتی او لگ مارشی نو خیر او که دیر مارشی یا نیم مارشی نو بے پر قربانی نی لا سے گر ساروے چخپنشی لگو رہے پاگے قربانی نی کی او تخپل اگی زور کولشی خود دکا خوری نو پاگے قربانی کی پا خوارم قربانی کی گی و خدا را سه سره خکل ساره وای قربانی در دوار و جهان و سردار وای وی خسر بخ خکل او دزل پا خوشاله و پا رضا سره کره فتیلو بی ها نفسا پا خوشاله کره پا محبتی کره دار وی اختفا بدل که خدای نی کی در کره خدای پاکستان سه قربانو تا محتاج ندین زمین خدای پاک در مسلمان در امداد در پا رضا وای مالدار عباد شیعان فرس کرده که زکاة چوکو نباسی او باسی نو خدای تیسه تاوان که در طول خلق پسید در پروزی خدای تیسه فیده ره در خدای مرکی بفر فراشی کس پاومه که کش پاورست کسو قربانی اونو که نصف فرق براده فو خدای پاک حکم دی پورا کن او در غریبانان و مسلمانان و هم در دیده قربانه با نور مسئله مرتبه بیانی گی انشان دریم خبر چی عرض کن دیو که افغانستان مسلمانانو تا یو تکلیف دی انگریزان دانه غواری چی دا اسلام حکومت خواهد او دا مفسدانم نو غواری مالتا دا علماء حکومت او دینی را آسده او سره دا فقیره نا دا دی زینه نظام خکوله دی زو خوزم دی امن یعنی خلق غریبانان دی خواه امن دی سیزونه ده دیز این ارزان پرده ده حیار انگریزان ده غواری چه ده سی حکومتی چه زمنگ دنگادولی زمنگ دنگی لکه ده اکثر اسلامی ملکونو سر ادا کار نو ده وقتی پی پابنده لگه لگوله پابنده حقیقت که ده دین حکومتی نده خواه کلا یو بانا کلا بلا بانا نو زمخ پل ده خواه ده که ده سلی بدری قربانو وسی نو یو ده دل توکی بدری دیل توکی ده ده سی خلق و پلاس چه اغا با اعتماد خلقی نیکانی نو ده آغی مسلمانانو امدادم ده او گوله ده اسلام حکومت تا چه سوخ نقصان نسی اغا ظالمان ده نو ده آغی حمایت پکار ده دعا ورطا پکار زکه ده اسلام حکومت را وستلم فرض دی پا مسلمانانو او ده آغی حفاظتم فرض ده نو آغا مسلمانان دی زمون گوانیان دی زمون رونا دی او غریبانان دی نو کسڑے قربانی آلتاو کی نو خصواب دی ایسا اونی سے پکی گر چلنے خمارتوی پی قابل اعتماد ذرائع سا نو دادا غیم دادم دی او دا انگریزانو دا پابنده یو جواب دی موختو زکر دا غیم داد پا منفرد نو دا میرا تدریم خبر آرس کن پا مدینه منو پا حج شریف کی قربانه چکی گی آلتا یدو قربانگاه دی معایسین مرده ہوئی نو آلتا قربانه خلق پیسی داخلی کی آ قربانه سرکاری طور سرکی گی نو بید مهاجرین دلیگی مختلف ملکونو تا افغانستان مهاجرین تا بے مخکر آلے گلے سحکا اللہ تا پتا نوے گی حبشہ کی سومالیا کی بنگلہ دیش کی ذکر مسلمانان اکثر غریبانان او جنگ بانی لیتار دی ناغیم را لیگی زکر پخوا دا نظام نو مالتا چه سبق وی قربانی با خلقو کسو قربانی خوریش دا سوی غرزولا زمان پی خفاو قربانی سو خوریشی گرد نوز داخن اغیطا بی حکومت تا خلقوی دا قربانی عباس کی وی منخو پی خپل خرچ نشو کوله قربانی دا بیلی و خرچی پی منگا کو من بیر داست صورت یور کم چه ها دا خرچی پیسیم دا سلی نالی مثلا دونیم سوا گرد ده او دا غی دمرا خرچه دا دا لیگلو دا گایا دا زبکولو نا آقا با امتانا والی دری سوا یا سدا پاس دری سوا نستا دا طرف بیلال کی او غی بی آقا پا مشینی
ټول طریقو سره پیک کوي او د مسلمانانو غریبانانو ملک ته لیږي. نو دا د امداد یو ذریعه ده. نو که تاسو دلته هم داسې چل وکړو چې د افغانستان مسلمانانو له قربانۍ ولېږئ یا هلته پیسې ولېږئ چې هغوی څوک ستاسو د طرفه قربانۍ وکړي ذمهوار، نو غاړه هم خلاصه ده او ثواب دی پکې. خدای دا توفیق مونږ او تاسو نه راکړي. ذو الحجه کې اول عشره کې ټول نیک عملونه خوري د دواړو جهانو سردار وای. په یو ورځو شپو کې دومره یو عمل دومره ثواب نه لري لکه په دې لومبو عشرو کې. روژه نیول، ذکر کول، درود شریف ویل، نفل کول، صدقه کول، نو د دې ورځو خاص عزت راغلی. سړی درې څلور کسان دي، یو غوا والی څخی، څخی والی د ټولو برخې پکې مقرر کړي، په یو ځلې چا ته ورکړي خوړی هم شي. نو چې کور کې څومره کسان دي او مالداري، نو یو غوا بس والی حصې پکې مقرر کړي، ټبر د طرفه، مور پلار د طرفه، که مړي هغې د طرفه هم کولی شي، که وصیت یې نه کړی هغه غوښه خوړی شي، او که یو مړي چاته وصیت کړي چې زما طرفه قرباني وکړه نو هغه به دې په خپله نشي پړی فقیرانو له به یې ورکړي. که سربراه د کور قرباني وکړي خو مال دولت ټول د هغې نو زامنو باندې نشته، او که زامن په خپله مالداري او دعوه کوي چې دا پکې زما مال دې زما پکې حصه ده نو قرباني به هم کوي بیا، او کنه اختیار یې ټول د پلار یې، پلار ته وایي بابا مونږ خو ستا خدمت گزار یو. د حضور دپاره قرباني کولی شي. حضرت علي صاحب به کوله همیشه به قربانه، او حضرت انس صاحب به کوله، او ډېر پاکان علما او شهید صحابه تېر شوي دي چې نبي کریم دپاره به یې قرباني کوله. هغه خپل امت دپاره کړی دوه قربانۍ به یې کولې، یو ګډ به یې دا زما د طرفه او یو مې د ټول امت د طرفه. نو چې امت ته پاره یې کوله نو مونږ هم غیرت پکار دی. مونږ یې تجارت کوو، یو قرضدار نم اتیا زر روپۍ راوړی لاره کښې روکې شو، نو زما هغه ملګری ذمهوار دی کنه، نو که هغه پیسې د شریکې دپاره راوړي نو هغه هم پکې راځي، او کنه ځان نه دی اغېشتي یې هغه نه مني نو په هغه منم خو ضروري نه دی. سړي باندې سخت مشکل راشي نو بینک نه پیسې دې راوالي خیر، او کار ته دې غلط وایي. چاوی دمو شپیته جیر بزما کنه و قرزم را مانه ره، نو چه قرزه پی او دا غزما کی ضرورت دی صرف پورا کئی نو بیه پی قربانی نیشت. چا سر اشپک در روپه نیوی خوٹی وی او نور داد سیزونه نو بیه بکی تیوی ضرورت نره، زیادی توپک ضرورت نره، موٹر لاره اس خر دسوار لی سیزونه دا په ضرورت کې داخل دي، او اسلحه یوه یا دوه چې د ده څومره پکاري هغه په ضرورت کې داخل دي، د هغې نه زیاتي نه دي داخل. چاوی نبی کریم له کې چا قرباني وکړه ټول غریبانانو نه دي ورکړي، په خپله یې هم خوړی شي غریبانانو له چې څنګه نورې قربانۍ سره څه سلوک کوي هغه یې سره هم وکړه. صدیقین راسکو خلق تاوی او مشر حضرت ابو بکر صالحین عام نیکان تاوی. یو سری وی اقشت قربانه لپاره آده قربانه نمخ که مرشی، نو که ده مالداری نو بلا قربانی بایلی، او که فقیری نو بس اشوه، او که ده فقیر داسه چلو که چه بلا ما اقشتا او غړومبی اتفاقا پیدا شو نو اوس به دواړه کوي.
نن چې غریب یو قرباني دې ضایع شو روکه شو بس وشو ستا قربان او مالدار به بل علي چا مې حج عمره کې د احرام نه علاوه نور ورځو کې د خپل ټبر سره صحبت روان دی که نه او روان دی صرف احرام کې بند دی چې هغه هم په احرام کې وته بلکې د حج په ابتدا کې او د احرام په ابتدا کې صحبت ثواب دی چې مستقبل کې د په زړه کې نور څه خبرې نه راځي بینک والا سره قرباني کی کنه نو ګوره که ټول عرصې حرام یې مه کوه په چا بدګماني مه کوه یو سړی درې کاله روغ شوی ښځې بل واده کړی سړی راغلی درې کاله کښې خو واده نه و په کار دی ښځې سړي له اوس دا په کار دی چې دا ښځه پرېږدي او دا د هغې دویم خاوند سره دې دوباره نیکه وتړي د پرېښودو د مودې د تېرېدو نه پس کنې د هغه په راتلو سره په خپله اټومیټک د هغه دویم نکاح ختمېږي خو چې هغه نږدې شوی دی ورته اوس دله دا په کار دی چې دی پرېږدي دا ښځه چاوی نه یو سړي په چا پنځه زره روپۍ دي خو دې بل ته وایي ته ته پیسې واله زه به پنځه سوه درکړم یعنې که د محنت په عوض کښې درکوي چې ته ورپسې لاړ شه ما له راوړه نو خیر دی او که دا وایي چې پیسې وصول که پنځه سوه ستا شوې نو خو د ده طرفه یو هدیه ده خو د پیسو په کاروبار کښې پیسې اخېستل ښه نه او که د هدیې په شکل ورکوي یا د مزدورۍ په شکل زما دا پیسې فلانکي ته ورسوه ستا دومره شوې نو مزدوري روا ده دې ته کمیشن وایي چې سړي ګذر اوقات کېږي او څه ورسره نه وي نقد یا دغه زیاتي سیزونه نو ته باندې قرباني نشته قرباني په هر چا نه په حرام مال قرباني شته که نه چې ټول حرام یې قرباني نشته خو به سړي ته رسی که د چا معلوم وي او که معلوم نه وي نو د خدای په نوم ټول خیران قرباني د کله نه شروع قرباني د آدم علیه السلام د دو زامنو نه شروع شوې ده شپږمه پاره کښې بیان دی واتلو علیهم نبا ابنی آدم بالحق اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر دو زامنو د آدم علیه السلام قرباني کړې وه ټول قومونو کښې قربانۍ راغلې او زموږ ښکلې امت کښې مه چاوې که سړي قرباني کړي غوښه تقسیم نه کړي فریزر کښې کېږدي فرج کښې نو څنګه ده قرباني شوې ده خو ځان دې خېټو کوي نه دا ټول کاندې غوښه خوري څه دې ورکړي د خدای په نوم د قربانۍ په مال نصاب کښې کال تېرېدل ضروري دي ما خو ورته وایي که د اختر پر ورځ هم درله پیسې راغې قرباني به کوې په دې درې ورځو کښې دن نه دن سرمن به چاله ورکړي سرمن د حکم د غوښې دی غوښه په مزدورۍ کښې نه کېږي نو سرمن هم په مزدورۍ کښې چاله نه شي ورکولی د خدای په نوم یې ورکوه مالدار له هم ورکولی شي پلار له هم ورکولی شي سرمن خرڅول بند دي په جومات لګولی بند دي که دې خرڅه کړه نو ما هغه پیسې به د خدای په نوم بیا فقیرانو نه ورکوي او سرمن د غوښې مثال دی غوښه په مزدورۍ کښې سرمن په مزدورۍ کښې غوښه کافر له هم ورکولی شي دا چوړیان ګرځي که نه سرمن هم ورکولی شي د څاروي هر شی چې د خدای په نوم خیرات کړي ورګانې چوړي پړي مړي هغه ټول د خدای په نوم خیرات کړي خو خرڅول یې بند دي امام له به هم په مزدورۍ د امامتۍ کښې نه ورکوي هسې یو ښه سړی درته ښکاري ښه او نه امام دا ویلی شي چې دا زما حق دی ځکه دا په شرع کښې ستا حق نه دی دا خو د خدای د نوم سیز دي که دنه ورکوي که امام دا خپل حق ګڼي او دې په امامتۍ کښې ورکوي نو مسله ده خطرناکه ده واجب سیزونه فرض سیزونه لکه سرسایه قرباني زکات دا چاله په مزدورۍ کښې نه شي ورکوي
امام دې د نر غوندې پیسې غواړي چې ماله دومره تنخواه مقرر کړي، خو شرمن په مزدورۍ کې نه کېږي. زنانو سره اونیمې تولې کالي قرباني دې کړ، که یو قربانۍ چیرلی رک شو او غریب سړی واخېسته نو دواړه بالا لګ بیا که هغه پیدا شو، او که رک شو پیدا نه شو بس دته قربانۍ شوې. دا حکم چاوی یو سړي سره څلوېښت زره روپۍ دي او ټبر سره دولس تولې سونه ده، خو خپل کور یې نشته نه پلار کره اوسېږي، نو دې خو به زکات ورکوي که دا پیسې په کور لګول غواړي. نو چې کله کور شروع کړي نو بیا یې نشته، او چې کور یې هسې نیت وي زه به ځان له کوره نه اوسې د پلار په کور کې، زکات دې ورکوي او قرباني دې ورکوي. چاوی یو سړي زوی له کویدن کړی، هغه هلک مړ شو، دغه جنۍ سره دا پلار واده کولی شي که نه؟ نو که نږدې شي ورته بیا خو بند دی، د زوی ښځه په پلار بنده ده. خدای وایي وحلائل ابنائکم الذین من اصلابکم، نو که نکاح ورسره تړلې شوي خصوصا نو بیا دې نه کوي، او که هسې کویدني منني وعده وعده او کویدن دا نکاح نه ده. یو قربانی په هر سړي ده، او زموږ مذهب کې په هر سړي ده، د نورو مذهبونو کې دا آسانی ده چې دا کور یو سړي وکړي نو غاړه د ټولو خلاص. که چا په ړنګو رکعت کې یو رکعت تش وې او نورو کې بې وې، نو چې په دو رکعتو کې الحمد واجبه ده او قل هو ورسره یا سورتو، نو چې په کومو کې واجبه ده هغې کې پرېښودل نو سجده سهو مه کړي. لمونځ یې شوی چاوي په بیت الله شریف کې د ناوې نه چې اوبه رابېږي د باران په وخت هغه خلک ور منډه کړي شور پکړ پي د تبرک په نیت یې کړي، خو ضروري نه ده تبرک انا د زمزم اوبه دي، خو هلته منډې وایي خلک باټي ورته ونیسي څوک ورته ودرېږي درزونه پکې وکړي. چاسو دعا غوسته ده خدای محمد رحمان نوم کې خودر څنګه دی نه عبدالرحمن نوم کې دی. دا سه علمي تپوس دی بیا دې راشي. چاوي مونږ کره د بیټک تنان دی د لیټرین دغه ده ګټه ده دا که د هغې بوی نه راځي او د پاسه پې سیمنټ فرش شوي او ته د هغې د پاسه ولاړی ټیک ده، که یو ځای کې سړی ولاړی لاندې تلختې ګنده بېږي نو مونځ کېږي، خو چې بوی نه راځي او اثر ده پلیتې نه محسوس. د حضور پاک لوریانې چا طلاقه کړی او دوې خو د نکاح نه مخ دا بوتلو نه مخکې د ابو لهب په زامنو باندې دوه کویدن وې رقیه او ام کلثوم، نو د ابو لهب په حق کې چې آیتونه راغلل سخت، نو د پلار دې زامنو ته وې دا لویه ښځې مې پرېږدی هغه بوتلې لانه وې تش نکاح شوی، نو دغه شوي دي او نورې چرته نه دي شو. اختاب کې مبارکي خیر دی زبانی، یا سړی د لرې نه راشي مسافه وکړي نو خیر، نو که یو ځای ناست وي نو مسافه څه سنت نه ده، د بار نه راشي د ملاقات وخت او په خولې خیر. په لوډ سپیکر کې چې قرآن شریف څوک وایي نو سجده تلاوت راله کوي به، او که په ټیلیویژن او په ریډیو کې نو په هغې کې نشته. چا څلور رکعت سنت ته ماسپښین کړ او دې کې جمع ودرېږي، نو که یو رکعت یې کړي دویم رکعت یې وکړي نور دې نه کوي بس، او که درې کړي نو څلورم دې ورسره یو ځای کړي، او که جمع ودرېده نو بیا سنت بند دي شروع به نه کوي. د سبا سنت کې خلک ډېر زیاتېږي،
جمع ولاړې دوی د جمع سره متصل سنت کوي نه دا من دي جمع سره به متصل سنت نه کوي ځان نه پناه دی هغه هم چې هلی چې جمع لاندې کولی شی کم از کم یو رکعت او چې یو رکعت هم سړي نه ځي سنت یې مونږ شو جمع هم تلاړه نه چې جمع کم دی ولاړې هلته به سنت نه کوي چاوی دا بانگ نا پس اڈوڑے نا پس خطبو پر منس کی خبرستان تیرے دو دعا پکار دا بغیر لاسو چتے دو آو دی کی لاسو نو چتو ندر آئے دا ڈوڑے نا پس دا آزان نا پس آو دا اللہ عمر دا سلام کیم لاسو نو چتو ندر آئے دا دوار جہان سردار با دعا کولا خلاسو نا دغی مخوق ندیو چتے دو چاوی پختنو کې دا روایت دی چې دی د نکاح پلار شو نو هغه نه بیا پرده نه کوي نه د نکاح پلار خو وکیل ته وایي نو هغه په هغه ساعت خبره ختم شوه هغه پلار نه دی نه محرم دی پرده به ته کوي پردی سړی دی نکاح مر سره کیدی شي که یو ښځه چا ته وایي ته زما روغ یا سړی ښځې ته وایي ته زما خور نو په دې رور خور کېږي نه انی کیم روانا ہوں پردم تے ضروری دا چاہوی الرشید رست خلقونا پیسے لے جو قربانیم آلوی عالم دے آغاز سید ہے قربانیم کی گئی کہ پیسے مغیل ورکے چا قربانی پا وقت کے علانہ ہوگی غائبانہ جنازہ حضور پاکی او کس نہیں مانے کرے دا خو خلفا و راشدین و زمانہ کی دیر خلق مرشیوی دے اکڑے نا دا دا دی وجه نه دو مذهبونو کې غایبانه جنازه نی او دو مذهبونو والا کوي نو که چا کوله بل مذهب والا تا ورپسې ودرېده خیر خو په خپله ته امام کېږه ما ځکه گنجایش پکې شته او دا خلک چې کوي دا اکثر سیاسي جنازې وي ورته وایي خپل لیډرې چې مړ شي غایبانه جنازه کوي ورپسې هلکه صدقه وکړي دی ورپسې پوخ کړي چې هغه یقینا نه شي نو هغه نه کوي غائبانہ جنازے شروع کی چکم کار آسان یا رکھے چاہے او خود تا طلاق ہوئی یوزل بیرزل درے میں ہوئی خو چاہوالا پخلے لاس کے خوز ہوئی نوی چی نیمی لیکن نا نو دو طلاق کې دی واپس کولی شي خپل الفاظ هغه موده کې دن نه دن نه او نکاح ته اجت نشته او که موده پې تیره شوه نو بیا به په نکاح تړي او که درېم لفظ ووي نو خبره اخلاصه بیا ورسره نکاح هم نه کېږي نابالغې جنۍ سره نکاح کېږي که نه او کېږي خو ظلم مه کوه بعضې قبایل او بعضې علاقو کې زناور خلک ماشومه جنۍ به واده کړي کویدونکي نکاح کړي هلکه دا ولې ظلم ده د جنین نم یو اختیار ختم کړ خدای هغې له اختیار ورکړ دویم دا کیدی شي که دی لویه شي او دا سړی یې نه وي خوښه یا د سړي جنۍ نه وي خوښه نو اختیار مه ختموي څه تلوار ده چې لویه شي بالغه عاقله شي تپوس دې وکړي نو د جنۍ اختیار ختمون نه دي پکار دا د جاهلیت رسمونه دي چې په ماشوموالي څوک واده کړي نه چې څوک پورې عاقله بالغه شوي نه وي تپوس هم ته نه یې کړی مه کوي خو که چوکړه نکاح شوې ده په نکاح په کېدو کې او ظلم نه دا مه کوه نابالغه ماشوم جنۍ مه واده کړي چا ته ورکوي مه مونږ دی بعضې وایي دا مې د واره شو دا مې د ماما شو دا ښه کار نه دی ماما زوی وي او د دې خوښ وي نو دا د دې په ژوند اثر دی که نه دی نه په ښځو ظلم مه کوه زموږ معاشره کې په ښځو ډېر ظلم خدای او رسول چې کوم حق ورکړی دی هغه حق پوره کوی که چاوی ډېر ودونه پاتې دي ځکه یو کس غریبانه دی دا ځکه پاتې چې دوی ډېر رواجونه کوي او ډېر پیسې غواړي او دا بکې او دا بکې خر بالې او ټټو بالې نه شریعت اسانی خوښوي معاشره په دې ښه کېږي چې واده په اسانه طریقه کوي زوی لم او لور لم ټیک ته کوي او سړی په خپل محبت کوي نو څه پابندي پې نشته خو رواجونه مه کوي زیا معاشره ځان ته مه خرابه دا خلق دا ولې رشوتونه دي چې لور له دا وکړم لور له موټر وکړم لور له دا وکړم
هلکه موټر مکو لور له موټر کې هغې دپاره حرام ذرایع استعمالې دا لور به تا آخرت کې خلاصه کړي زوی د واده دپاره دی حرام نه قناعت کوې لږ څه معاشره په اسانه طریقه نو هلک له موجینې لم نو حرامو ته به دې ضرورت نه پېښېږي رشوتونو ته به ضرورت نه پېښېږي پوډرو خرڅولو ته به دې ضرورت نه پېښېږي پوډر خرڅ کوم چې زوی له واده وکړه نو دا ښه کار نه شو آسان واده او بې تکلفه چې ډېر قیدونه او ډېرې پابندۍ پکې راشي برکت به ختمېږي د دواړو جهانو سردار ما ته وایي یوولس ودونه کړي دي او څلورې لولیانې واده کړې د یوې بیبیم د څلورو سوه اتیاو روپو نه زیات مهر نه بغیر د یوې نه چې هغه خاوند یې حبشه کې وفات شو کونډه وه د حبشې بادشاه مسلمان شو نو زموږ ښکلي پیغمبر ته سوال جواب راولېږه چې ستاسو د خاندان یو زنانه کونډه شوې ده که زه ستا اجازه یې زه تاسو له کوم ویل ډېره ښه نو هغه د خپل طرفه زر اشرفی مهر ورکړه نور پیغمبر علیه السلام پخپله دې تکلفات وکړه صحابه کرام دې مهرونه مه کوه دا د هندوانو رسمونه چاویز ځوان سړی یم ښځه مې د ماشومان مې او لاړ شم څلور میاشتې لپاره زما عمر او زما خراجات اجازت نه کوي نه مزه ته به نه ځې مال بچ لې روزي ګټه حلال هغه په ښځه د یاره بیا قطان نه شه تلی دلته کوه شبې جمعې نه ده خپل جماعت نه ده سجده ده تلاوت پا مکروب وقت که کی خوک آقا وقت که ده تلاوت کری لکه مازگر نه پس تلاوتو که نو ورپس کولش او که تلاوت ده ماس پخین کری نو سجده ده تلاوت پا بی مازگر نه پس نکی چاوی یو کنڈا خدا دا بیلو یانی دی اندا دې کونډه خزر سره سروې خزر روپې اندا په دې کونډ په دې لوریا نه خاچم کوي فاغه واده شوی دی اندا به قرباني کوي کنه قرباني وکړي چاوی او سړی سودخوري رشوت خوري ګانچی نو د سره قرباني څنګه ده مکه اور سره قرباني د نیک پرهیزګار حلال خور سره کا چې نیت یې د قرباني یو مال حرام دی چاوی او سړی یورپ ته لاړ او پنځه کاله اوسېږي او نوجوان دی او دا یاره چې زه څه په ګناه کې رانه شم نو دې موقته نکاح کولی شي نه متعصي کوي چې کوي نه سمه نکاح دی ورته دومره مودې له ولې ځي او کسي ځان سره دې ښځه بوځي د حرام اجازت نشته یو سړی وایي زه تنګ یم زه زنا کړم موږ د دې خو اجازت نشته سیر اثر کوي که نه او سیر اثر کوي قرآن شریف کې ذکر دی په حدیثو کې ذکر دی شیطانی اثر وي زموږ په ښکلې پیغمبر چا سیر کړو چاوی یو سړی لاړ چې ښځه پرېږدي لس کاله بار اوسېږي نه د ښځې تپوس کوي نه د غره لېږي نو ښځه یې جدا کېږي نه جدا کېږي نه خو دا ډېر سخت ظالم دی چې ښځه یې دغه شان بند نه تړلې پرېږده یا یې خو پرېږده چې ځي یا د هغې حق ادا کوه نو دغه ښځه خو مسلمانه ده ته به په خپله خور خفه کېږي که نه په خپله لور دا ستا دا ښځه د چا خور او د چا لور ده که نه ده نو چې څنګه سړی په خپله لور او په خور خفه کېږي نو په ښځه هم خفه شه نه ښځه خو غوا نه ده نه میخه ده خفه کېږي به پرې نو لس کاله بار تېری ده نه وره او ښځه دې بنده ناسته ده نو ښځه طلاقېږي نه خو دعوه پرې کولی شي که د شریعت نظام وي هغې پیفن باندې که زیاتي پیسې راغلې د حکومت د طرفه نو هغه اغېستې شي دغې ته انعامي پیسې وي لکه سړی یو مزدور ونیسي په شپېته روپۍ او مازدیګر کې والا شپږ شلې ورکړي خیر دی دا روان
دنیا دے مذہب مذہب کوئی لار دا عمل دا لار دا عمل دا صحابہ و کرامو کی بعض مسائل کے اختلاف ہو من دنی یو ناگے اختلاف پا مذہبونوں کی مراغ لے چاہبا دے دے پر اللہ سو چھتا ہوں چاہبا نو چھتا ہوں من چاہ یو طریقہ خواہ کرے دے چاہبا دا ٹھول یو دن دے اللہ مذہب کوئی لار دا عمل دا لار لکے یو بابی سوک پا دقی لار رازی چی دا لار سانا را سوک پا دیر رازی و مقصد باق پا رسیدن دی دا مذہب لار دا دا باق دا رسیدو لکر لوی دریام نا نهرون را غلی سوک دا پنزم نمبر شاخ لختی و بسکم او سوک دا بل خوطول دا دریام خوری دی کینسر بین بعضی خلق دعا گانا دا پار لکلو خدا پاک دا غی حاجتون در دی دو کې چې خدای باران در رحمت وکړي په قدر د حاجت او ضرورت زمون خدای دا مصیبتونه چې په مسلمانانو دا په خپل فضل او کرم ده د کافرانو له شیطانو او مکرونه موږ افغانستان مسلمانان ټول محفوظ کړو خدای هلته چې د علما حکومت قائم دی او څوک یې بد غواړي یا وانو غواړي خدایه ته ورسېد مشه